استاذ کار خو تا ولیدو د څومره کار چې پاتې پدې وسو خرچ راشي اته به حساب غاماته وایا جی سیبو کارون ما ولیدو حساب کتاب می بیم کړل د خیر سره نو پدې بده ان شاء الله زما د علم مطابق یو لاک روپۍ خرچ راشي او زه خو تا ته پته شته زه خو پردې نیمګړې کار کوم هم نو خو ته راته ډیر ښه انسان ښکارې ستا دا کار به وکړم استاد بس سبا ته کار شروع کوئ او زه تیار یم حاجي صاحب سبا خو نیم روزګار پردی کار دی راته ابه ختموم نو بیا به کار شروع کوم یاره جزبړه وزه شي خو چې دا کار لکه خامخا کول غواړي دا به تا ته کړو دي بس ټیک ده صحیح ده زه ځای به شروع کړم یاره شاګردان ته د شاګردانو ضرورت دی کنه شاګردان خو استاد دا ته یې نه دا خو دې لکه زما لکه دا نیستی ده او دا چې کوم دی دا بیمانه او دا توپان دا زما سره دی نو بس نور چاته ضرورت نشته مړ استاد نیستی نه سم دستی نوم می دی دومره کار می سره کو اے تا ته وسه پوری زما د صحیح نوم پته نه لګی دا بیمار نو ایماندار نو می ایماندار او تا جی سه بمخ دی وشر مورما تا زه تو پن نو سلی می نوم می ده سلی اجی سه تا په کور ما حساب کو دا غلا کو رو خرچه به بیراشی و زما ما په ټیکای را نه راګه چې دا غم نه دی دا مطلب اجی په ټیکنه صحیح په دیاړی به وکم په دیاړی کې کار خولې کی هاي مندارا په سادو کې تل دروخته د غرس پټیم کې صحیح ټکو کو غنی استاد خبر علم نه ماته کې پټی ککی ای بے ایمان ابي مان تو دې کو کنه واستخبل استاد پی وای خو زب دیم خوښ شم بچا زې بدل ګورم استاد بد بد ګورم پټی کې کوم علم ماته کې ته بختو متل دې چې پرې اس وې او وګت کس وې بس صحیح ده استاد په دیاله را لوګي خو کار به خپل کوي باري اجي سی بو زمون خو ډیر لمور استاد دی او چې چاله هم کار کړل کنو نو خلک یې سپدونه کوي یلک نه استای لمور نه نامور نامور نه ما قولو غنته کې استاد ته تاسو ورشه چیر راوړل تاسو یو سات کې زه چاله ما چوس کې بیا بزای دا یلک استادو اجي دې ته دیو چې زما سره کار دی استا خود دو دریم میاشت اور شوی چې اسی تش لول پوکی کې مړ نه ما قلو غنت کې تاسو په چش پویږي هغه ته مستا سو عزت جوړو نه ما قلو شاعرانو شاعرانو نو شاګردانو مړ خو چې کوم غټاله شاعر دی په خله میرالو شاګردانو هو کنه عزت می دل جوړو استاد چې راوړه تاسو ګورم جوړ کوم یو ګورم نه واچا او ګورې څو راوړو شا تاسو کسان پچی لړو سو پښې زه خو دوه کسان د سلیک شو شاله کړه شا دا په کلا سلیرا سلیری الکه که خو مو په ختم شي دې کار ته لاس کا چې چونډه را کوستا چې ولا کوم چې بیا به کار کو او پری چونډه دې خو دې خور نه کړې کسان شرطرانه وړي والا نو دون درو نه د بوجاتې سو کو دا یو څه سره شو یو څه راوړو یو څه برجنه چې څه نه کړې تازه بوجو نو درنه مو چته کا اون شو چته اره نشي چته اره راهل جاهله دا په کله ایماندار دی چې تاسو ته چته ما نو په خپل یو نه راوړم انا کته نه سوال ولا کوه په دیاله کې خدا مزه کوي اے ټکا پکا ورز ډکا و بانګا او سید وردان ورا دا په ځان نه پلاران نه وستې دي مزدوران نه دي खड़ा है दूध गोरा बोरे शगे न दाड़ा वो ले द्रेवाला शगे तो वाला दी खुदे दे खैर की दू हमारा कार से होगी زوانانو تاسو لګیا اوسئ زه دې بازار پر ورځم تاسو سره سبزی راوړم اجي سیب څه کوي وسره باندې سبزی پخې کو مونږ دیاله را اوستي سبزی لې نه راوستي اجي سب سبزی خو راوړي خو دا چر یو پیس ورسره مو راوړا بنت پاتا یې مې پاتا یې مې تکی کایا لې سلام دا وګمې لراوي خو بل خبره مې دا کوله په دې باندې کې یو ځوان پاتې دي او دا کسر دا سم ډیر دي سره بدرې کسان دي سره نو کدا دغه کسان دې ته بار پاتې اور ولاګې نو ډیر ښه وای اجي تا اجي سم وګو وې ښه الکه ایماندار نه شروع وکړه نه چې ته سالوال او بار ته څه کې دیوال دې پوښې او هغه وو استاد به سر به څوک کسان لړ شو څو پسې زه خو یو تاسو هغه تنځري بچیرا ولا
او نانی کا تدی مو آیا دو سا پورتا سال ونا پیدا دو چو بسی لاشی ورسا منا اگست سال لسار یا خود ہے دی فوان نکنے کا دا پاکی لا ایمان دار دے یو پاکی توفان دے او یو پاکی سمتستی دے استادا دیچی لرا شئی خب انا خبر دا استادا گا ایمان دار چی بارا دیوال والا خودی سی کوک ہوگی وحل لے چی داگی سر بچا کو دا سوئے جسے گو کوک ہوگی وحل لے اے بس ٹک شوزا پا پلستر کی بیسی دے ہوگی رازے وڑو چلا لکه د خوراک په دې ټیم کې د باندې دا نمونه بالکل پیټ راغو سمدستی سیلې او ایماندار سمې چپې والے حاضر شان دوی به چون کې مګورا راځه چې لا نظر راځه چې مګورا ایماندار زما خیال له داس به دیم پټین کړلې چې د چټ ټیم شاو د روټي ټیم شي بوي تلګي دې به ما مهندې زګ چې درځي پته نه لګي چې پتا ما ایندې او کنه د خو ګورې په خوراک سم زبردست ما ایندې والے والے دی گوتا لاس کا استاد اگر دیوال خود تس ہوا ہو او پلستر ولا مو قابیم دسی کو گو گیا را جی سے وہ بس چل لے چدا کا خیر وچ شی کنا غرمت ول کی یخ دے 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 یخ وال لے نو دا بخبل سی دے شی چ وچ شی ہا او انا کا کار سی کو ہے مارا کا دے چل بلوے مزو گڑا اے من پجاری جبا مزی بس چل لے زیو بنزلس منٹ قلو لکو مسورت طریقہ دا او تاسو پروټای موټه خټی کو کړه ورشه کارو بار باندې کار مار کوي شابهاله استاد پټه کې خبري دا روټي د قوازی په سر خوړه او دلته کې بچي په لولوم کې سنت کړی پدا الکه نيسته سبانه به کار نه راځي خاتم ولی استاد ما غواړم پلستر هم کو دل بهر تاري چې پلستر کو دا یو راړو کو دیوالې وو سن شو او دلاري کو پلستر دی وو بس په دیوال لپاس هغه شرط وو شو سن چې دیوال پاسه پاسه کار کو شابهاله نو سوال وقتی ما گتول اجی سے وہ استاد سو کا سر تا ورس تے دی مزدوراں زما حساب کے چیزو ہاں وہ سیدا وہ زما حساب کما تاں سی بار کما دیوال والا اگ کو گو تاں سی جو پلستر کی بسی دشی ہاں نو تاں سو پلستر ہو کنا اگ بیا ہم سی دونو شاک شان کو گو گو او تاں سی بیا وچ وچ پشی نو اگ بیا سی دونو شاک شان کو گو گے نس چل اجی سے وہ چ انشاءاللہ دل ترن ور کے گنو دا با کا خیر چ گم دے سی دشی سیدا ہاں او سی دشی بیگا ما خاص جو استاد تاسو بل خبره تاسو کړو تاسو به کار باندې بلات روپې راشي په دې باندې څلور لاکھ روپې باندې کما تا ته ویلې چې په دې څلور لاکھ روپې خرچه راځي نو ولې تا کار شروع کوو سو زمون کرانډې خو چې څوک یو پیرو وي نو د نستې تلایکې نو اجي سی بو میاش مخ کې تاسو ته پته مې ډیر لرزان په دې کې مې ډیر لوم ګران شو کڅنګ سم دستي او سیمنٹ 2 روپې مخ زیاتو ګران شو نو د دې وجه نستا په کار سره راغلې تاسو خپه نه شئ زمونږ حساب راکې زمونږ نه غړوالې شو خاصه یې حساب ته مخ شئ استاد استاد 100 روپے دی ٹولے ترا تا خبر ہو کا زما سلویق زرا کیگی اجی سی بو خاص تا سلویق زرا روپے کیگی او د دی یو شاگرد چ کم دے 25 زرا روپے کیگی د دی بلم 25 زرا کی را دا اجی سی نو پورا سلویق زرا روپے واغست او پټګه پوه نه شو مده سی وای وته اړو برکت پگی نشته زون پے پیسو کی چې تا ول یارا نو خاوري و پدی کی برکت ولگی نو خدای ولی من پټګه کی څنګه کار کو او پدیاله کی څنګه کار کو پټګه کی نه زمون خېټه وگی کیگی نو چتن کیگی او په دیاړې کې مونځونه وګدو روټي په قلار چي نه ډیر او ټک پکې ټک پکې د دکاندار له روپې په ګونډه هغه واغستې په منداري کا پټېکه کې منګه کو او په دیاړې کې 80 پزان روپې راوړو او کار کوونو نه سبب برکت یار خبر او بالکل ټیک ته لور لقه وایو با خوښه نن با توبو کې چې څنګه پټېکه کار کوم د قشان ته په دیاړې کې بالکل په دقه سره او بل دا یو لوز وګي چې هم پټېکه کې مونځو دس کو اوم با پا گیاڑای کی منزاو دست کرو ٹک شو جی اب خب ایمانداری بکار خب ایمانداری بکار بس ٹک شو دا زمان گا لغز شو